د کراچۍ ښار په پښتون میشتي سهراب کوټ سیمه کې د افغان مهاجرو په ډله کې دغه اوسیدونکی په اصل کې یو افغان هنرمند دی. کله چې په نویمه لسیزه کې طالبان په افغانستان کې واک ته ورسېدل، نو د فرحت خان کورنۍ له افغانستان څخه کډه کولو ته اړ شوه. د هندي فلمونو مینوال فرحت خان هغه وخت له هنر سره مینه پیدا شوه چې د شاهرخ خان د ډر په نامه فلم یې ولید. تر هغه وروسته فرحت بیرته افغانستان ته دتللو پریکړه وکړه. لوک چای پینې آتا تا پاکستانی، پاکستان سے بھی آتا تھا ہندوستان، خلق بد چائے اسکول لپار رات لل پاغوی کے افغانان، پاکستانیان، ہندیان، تاجکان او ترکمنستانیان هم شامل وو. بیا به می حالت لک ڈائیلاگ کو گدا او د شاهرخ خان اکټونه به می کول. حالت په ډرامو کې رات چانس پیدا شو. په افغانستان کې د شاهین پونم یو کمپنی ده، هغه را سره اړیکه ونیول او بیا یې راو غوښتل. اوس وخت حالت درمیانه تا په افغانستان کې د فرحات د دریم فلم سب شروع چې له افغانستانه د بهرنۍ ځواکونو د وټلو په اعلان سره حالات مخ پر بدلې دوشو. په دې ډول یو ځل بیا فرحات هجرت کولو ته اړ شو. ګر په یو راکټ آګیا لګی اوس په پر کور مو توغنده ولګید. بیا می کورنۍ روانه کړه او ډیر په سخت او مشکل را وتلم. داسې امر هم شوی چې څوک د سینما په صنعت کې کار کوي یا خبرونو سره سروکار ولري د هغوی د وژلو امر شوی. تا خبرونه چې وینم زړه مې ماتیږي، ژاړم، ځکه چې هلته مې دومره زحمت وویست او هیله مې وه چې خپل خوب تر منزله پورې ورسوم. له کورنۍ سره هم مرسته وکړم، خپل راتلونکي جوړه کړم، د کورنۍ راتلونکي جوړه کړم. زما دا خوب له منځه ولاړ. د رسمي شمیرو له مخې په کراچۍ کې د سب شو افغان مهاجرو شمیر شاوخوا 115,000 کسانو ته رسیږي. د دغه هیواد د رسمي تابعیت د نه لرلو له کبله د هغوی د کار کولو فرصتونه هم ډیر محدود دي. فرحت خان افغانستان ته د بیرته ستنېدو فکر لسره ایستلې، خو د هنرمندۍ پرېښوولو ته چمتو نه دی. له دې کبله هغه د پاکستان په فلمي نړۍ کې یوه کوچنی نقش ترسره کولو ته هم چمتو دی. واپس جانے کا تو بالکل ارادہ نہیں ہے ہمارا، بس تد تک هیڅ کوم ارادہ نه لرم. ما د ورځې او شپې مهنت کړې، د کورنۍ خبره مې نه منلې، کارت نه يم تللې، زمون کاروبار خراب شو. مثلا ما غوښتل له دې لارې خپل راتلونکي جوړ کړم. زه د یو فرصت په لټه کې یم، که د موډلینګ په برخه کې وي، که په ډرامو کې وي. مثلا په ډرامو کې عامه کار لکه ایډیټینګ دی راکړي، زه به یې وکړم. د کراچۍ د الاسف سکایر په تنګو کوڅو کې اوس هم خلک د کمپیوټرونو دوکانونو ته ورځي چې د فرحت خان فلمونه ډاونلوډ کړي او غواړي له هغه سره یو سیلفي واخلي. مې جب جب پارو کې یاد آهي د فرحت خان د دوستانو په وینا هغه هله من دي چې یو ورځ به د دیو افغان شاهرخ خان بیا د تلویزیون یا سینما په پرده را څرګند شي. ما په فیسبوک او یوټیوب کې د هغه ویډیوګانې ولیدې و مې ویل چې دا د شاهرخ خان په څیر دی. موږ ملګري سره یو ځای شو او و مې ویل چې دا خو افغان شاهرخ خان دی. مخکې په افغانستان کې و، فلمونو کې کار کاوه، اوس پاکستان ته راغلی دی. موږ د هغه د کامیابۍ دعا کوو. د خپل شوق ته تسکین لپاره فرحت خان په دې ورځو کې خپلې ویډیوګانې جوړوي او پر یوټیوب یې خپروي. د دې ترڅنګ هغه په افغانستان کې د سولې او ثبات د ټینګېدو هیله لري.